بالتا امرو کامرسای پلارا من ټول صبر نه کار اخلو اوس نو یو څوک د باندې ولې گئی چې د هغه ته ما پیدا شي امر ته پرځای کیږي ما ته دې وسم خپل نومونه وایو ګوره مون ټول دلته راغونډ شوي یو او غواړو چې له تا سره مرسته وکړو وروره ستا نوم څه دی ها نومې جلان دی ډېر ښه ته ډېر ښه نوم لرې او ډېر ښه سړی یې خو لږ زر احساساتي کېږې یعنې زه ستا په حالت پوهېږم مونږ ولې ورته په تمه شو ملګریا هغه سړی نجلۍ برامته نیولې بیا هم مونږ پرې زړه وسوځوو دا چې هغې نجلۍ ته زیان ونه رسېږي نجلۍ د ګواښ سره مخ ده سیبو راشه امرکه وروره امرکه دلته ګڼه ګوڼه نه غواړم روغتون کې شاوخوا امنیتي کمرې شته غواړم چې د کمرو له لارې نه دا حالت وڅېړل شي همدارنګه بې ځایه حرکت کول نه غواړم وشم وروره کله ما سره راشه زمریا ښاغلی جلال خپله مېرمنه روغه رمټه غواړي سمه ده هغه زر پیدا کوي او راهیولی زر کوئ زر کوئ ټول لاړ شئ زر کوئ ټول لاړ شئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ ووځئ زه همدلته اوسېږم که کوم امر وي سمه ده ګرانه پاتې شه ماو جلال چای څښلو خو ګډوډي جوړه شوه ومن څښلو ماو جلال ته تازه چای راوړه لورې ته خو د لیمو اوبه څکې کنه څنګه لور ته مې هم د لیمو اوبه راوړه کارتال یو کارتال دوه کارتال دوه ساغه ګوري پورته نی پورته یو ګلاس د لیمو اوبه یو ګلاس چای او شړومبې زر راوړه پوه شوم کارتال یو پام کوئ د هر احتمال په وړاندې باید چمتووالی ونیسو ودانۍ کې ځان ته ځای ونیسه سمه ده اندېښنه مه کوه د ودانۍ نقشه هم راته راوړه سمه ده امیر صاحب صیبو ته هم وګوره چې هغه ښځه څوک ده او چېرته تللې ده د هغې د پیدا کولو لپاره به هم یو څو کسان ولېږو پوه شوم پاشا سالیم او یولیف چېرته دي هغوی نوی واده کړی په مستۍ کې دي ټلیفون کې مې له مدیر صاحب سره خبرې وکړې هغوی په لاره کې دي کارلوسا څه خبره ده ملګریه یا الله بسم الله زه درپسې خفه شوی وم ته ما پسې خفه شوی نه وې سالیمه سالیمه دا څوک دی خدایه دا څه ډول یو کار دی دا څه ډول ټوکې کول دي وروره ګرانه ملګریه دا مسله یو ځل حل کړو بیا به ډېرې خبرې وکړو سیالۍ هم کوو خو ته دا راته ووایه چې سالی ورور اوس چېرته دی موږ د پاشا د امر لاندې یو وروره سیبو د کمرو له لارې حالت څېړي د تدابیرو لپاره زه ځم ځان ته ځای نیسم چېرته ځای نیسې هلته وروره په اتم پوړ کې د کړکۍ خواته زموږ د موخې څو کسان دي یو کس دی هغه هم لیونی ډولی دی سمه ده ته کولی شې چې خپل ځای ونیسې ته لړم دوه شه زه لړم یو یم سمه ده سمه ده سم دلا سم داسې لاړه مخکې شفلی ما د دې خبرو وخت نه دی ته خو وینې جلاله دلته داسې کوم حالت نشته چې موږ یو بل ته زیان ورسوو مېرمنه دې هسه نم راوستل کېږي که خوښه دې وي لور مې خوشې کړه چې په ارامه خبرې وکړو که ته مې راته راوالې سمه ده سمه ده آرامه اوسه تا ژمنه کړې چې لور مې خوشې کوې او ما هم ژمنه کړې چې مېرمنه دې راوالم ځکه مې وویل که خوښه دې وي هغه خوشې کړه ښځه مې چې راغله بیا دا خوشې کوم سمه ده لړم یو کارتل یو دا ټوک د وروره دا هغه خو د خدای بخلي اکیف ورور غږ ته ورته دی داسې څنګه کیدلی شي کارتال یو ساقه ګوري وروره زه خپل ملګري یوازې پرېښودلی شم راغلم همدلته یم لړم یو دې په خدمت کې دی امر صاحب وروره دا د هغه اروانه وي څه
خبره ده څه خبره ده څنګه خپل منځو کې پټې خبرې کوي چای څکل په پلمه غواړئ چې ما ته لومه جوړه کوئ او ما ونیسئ پنځه دقیقې وخت لرئ پنځه دقیقې وخت لرئ که ښځه مې راغله خو راغله که رانغله تا جلۍ هم ولم او ځان هم ولم سمه دواړه بلې دې نړۍ نه لاړ شو بل تا ته څه کوې وسله ده کېده کېده سمه سمه جلال پنځه دقیقې تاریخ کې وای وخت خلاص کې دی هو زما لاس کې دی که اجازه راکوې چې زه خپلو ملګرو ته معلومات ورکړم سمه ده عاکفه نه پوهېږم چې غږ دې له کوم ځای نه راځي په دې هم نه پوهېږم چې ته ژوندی یې او که مړ شوی زر کوئ خو دې جلال ورور موږ ته پنځه دقیقې وخت راکړی یوازې پنځه دقیقې وخت تمنچه یې زما د نازولې لور سر ته نیولې ده پوه شوې یوازې پنځه دقیقې زه ژوندی یم وروره ستا عادي امر لاندې یم پوه شوم پنځه دقیقې وخت لرو کارلوس لاړم دوه خپل ځان ته ځای نیولی اوس لاړم یو تا د کمرې له لارې ګوري پاشا د هغې ښځې د پیدا کولو وخت لرو د نږدې ځایونو کې مو ولټوله موټر ورسره نشته پل یې نه ښکاري په پنځو دقو کې امکان نه لري یوه شیبه یوه شیبه نیم ساعت د دروازې شاته ولاړو دروازه دې نه خلاصوله اوس دلته د ډلې مشري هم کوې رښتیا وایي عاکفه که دا ده چې ته یو ځای کې غلی کېنې هلکانو دا د صالح ورور مسله ده رښتیا وایي سلیمه په دې حالت کې هر چا ته اړتیا لرو سمه ده خو زما خبرې ته غوږ نه نیسي زما خبره نه مني داسې خو نه کېږي ګوره د صالح ورور لور هلته له هغه سړي سره برمته ده او موږ پنځه دقیقې وخت لرو زه اوس نشم کولی چې له تاسو سره خپل وخت ضایع کړم راځه پاشا زه هم راځم د عملیاتو په وخت کې د دندې پر مهال زه تا خپل مخاطب ګڼم د خدای په مرسته کله چې نازله وژغورل شوه له تا سره مې کار خلاصېږي تاسو د ماشومانو غوندې یې ماشومانو غوندې موږ ته دا وایي چې تاسو څه کوئ سمه ده زه یو فکر لرم سیبو ما ته سمدلاسه یو څراغ پیدا کړه څراغ سمه ده پاشا ته له کارتال یو کارتال اته او کارتال پنځه سره مرسته وکړه سیبو ته به لاړم یو سره مرسته وکړې سمه ده الیف ته د پام نازلې ته ونیسه له کارتال پنځه سره اوسه سلیمه ته له صالح ورور سره اوسه پوه شوې سو ساعت تیر شول هغه سړی چیرته دی ته چیرته یې صالح چیرته یې خیر دی لور مې راته راوله صالح لور مې راوله صالح اندېښنه مه کوئ هر څه د کنترول لاندې دي آرامه اوسئ زما خاوند په ځانګړې ډله کې کار کوي په ځانګړې ډله کې مې خاوند کار کوي هغه مې لور ژغوري که هغه یې ونه ژغورله نو ځانګړې ډله دې د تل لپاره له منځه لاړه شي صالح سیبو حرکت مې کړی ما ته معلومات راکړه مخامخ لاړ شه وروره وروزه بیا لویدیځ لوری ونیسه یوه پنجره دې مخې ته راځي بیړه که هغه سړی بیخي لیونی شوی سمه ده سیبو ختم شو ستاسې وخت ختم شو تا خو له ما سره ژمنه کړې وه که غلی امره ته لکه چې ما غولوې ته ما نشې غولولی لور دې له ما سره د وژنمې ما نشې غولولی آرامه اوسه سمه ده ښکته کوي ښکته کوي ښکته کوي ښکته کوي ښکته کوي نور نو بس دی وخت مو پوره شو زه هېچا ته سړی نه ښکارم زه دا جلۍ وژنم ټولو ته ښکاره کوم چې زه سړی یم سمه ده آرامه اوسه همدا اوس یې وژنم او اوس به ټول خلک پوه شي چې جلال څه ډول سړی دی پوه شوئ سمه ده داسې مه کوه آرامه اوسه ټول به پوه شي قربان دې شم وروره د خدای د رضا لپاره لور ته مې څه مه وایه داسې مه کوه خیر دی داسې مه کوه ما ونیسه خو خیر دی لور به خوشې که عامر صاحب تاسې ولې دې لیونی ته زارۍ کوئ پرېږده چې چاره یې وکړم ولم یې عامر صاحب نه نه وسلې مو ښکته کوي ښکته کوي ښکته کوي ښکته کوي داسې نشي کولی لور مې نه ولي وام اورېدل وسلې مو ښکته کوي داسې نشي کولی وسلې مو ښکته کوي عامر صاحب مو خفه نه کړه پاشا پام کوه چې ډز و نه کې ډز و نه کې ډز و نه کې درته وایم ډز و نه کې جلۍ واژنه محکمه راځئ دا چې زه یې وژلی شم او که نه شم وژلی اوس به وګورې ښاغلی امره اوس به وګورې چې زه څه کوم داسې مه کوه
داسه مکوا. لا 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 سلام عليكم لا خير سرخ بلا ملګرو سره وزه شو ګرانا ورورا څنګه پالټا سایم ورورا لوري ګراني لې ارګو باتهګا باتهګا ماته می خزر حوالے ماته می خزر حوالے اکیفا اورورا امس اللوری نازلی گرانے نازولی اللہ خدای نه ډیر شکر کوم چې ته یې مونږ ته وښودلې لوری مورې گرانے مورې اللوری راځه چې دا کوټ می هیڅ کله لاس نه لري نکو بنده پاتیم لما سرم رستا وکا خدایا هیچ چا تم سوونه شوای لی تا په ژوند کې هر ډول حالت لیدلای کېدای شي چې ماته والا روخایي آه لوری آه لبړو مو خو ته د رسیدو لپاره وخت اړتیا ده لسخته ای سر مبارزه تا ارتیا دا زپه دی مبارزه که پاتی راغلم لاکف سر اڈی کنشم پری کولای سلیم هم زما خوانده ای حس نپوهیگم چه سوکم تیر وقت پس ما گرزا دا تیر وقت لپاره دخ پل رات لونکه مخرابا و خدای مهربانه دی انشالله چه هر سب بس همشی پوهیگم چه تیر وطن زما دا ما سنگه یوازه دی آغا دی مرگ پا خبره باور وکه ما باید په لټنه کړې وای ځان مې ډډمن کړی وای چې هغه په رښتیا مړ شوی او که نه اړتیا ده چې په سختو حالاتو کله صبر نه کار واخیستل شي که خپل ځان ګرم وګڼې نو هیڅکله خوشحاله ژوند نشي لیدلی که ته هم خپلو موخو ته رسیدل غواړې نو لاره دې غوره که هغه دې خپلې موخې ته رسوي په هر حال زه په تاسو ډېر فشار نه راوړم خوراکی تو که می دنه نزای پر زای کرد بیا با ده هم پخته نیتا راشم که خدای و غواری آنیا و هم ده بار سرا دستنه لسوری نه پا آسانه تیری دلائشی چوک چه صبر کوی او هیس کلا نه ناهی لیکیگی ها غوی زربری لیکیگی زی واسه دا غوارم چه غوی زمالا ملی اولو بل سر جنگ ونکی اندخنه می هم دادا کننو زما پریکر معلومه دا که زرمی پا دو برخو هم و د خپلې کورنۍ د سلامتیا لپاره هر څه کوم
دا خبره سمه ده، خو مه هیره وه، د یوې ونې میوې ټولې خوږې نه وي لورې. سلام. په خیر راغلې. خوشحاله اوسې. مهرباني وکړئ، زه له تاسو سره څنګه مرسته کولی شم؟ غواړم د حساب نه مې ټولې پیسې واخلم. سمه ده، خو لکه چې تاسو زموږ له بانک نه خوشحاله نه یې ښاغلیه. نه، یو ناڅاپه په موږ یو مصیبت راغی، کور مې اور واخیسته. ویل یې ښه نه دي، خو ډېر لوی مالي زیان راته راورسېده مېرمنې. خدای دې په تاسو رحم وکړي. تاسو بیمه نه درلوده؟ نه، دا پېښه یو ناڅاپه رامنځته شوه، قسمت ونو. نن بل ښار ته د تبدیلېدلو لپاره خپل غوښتنلیک ورکوه. توره شپه دې خوب ونه کړه، همداسې ګرځېدلې، یعنې د حل لاره دې همدا پیدا کړه؟ بله چاره نشته. نور نو چېرته چې عکیف اوسېږي، موږ هلته نشو اوسېدلی. که تاسو دواړه خپل چلند بدل کړئ، ستونزه حلېږي. دا چې ما په دوو لارو کې بندوي، څه مه لاسته راځي؟ دا پوښتنه باید له ښاغلي عکیف نه وشي، خو اوس نو اړتیا نشته. له دې ځای نه ځو. موږ مجبور یو چې لاړ شو، یعنې بله چاره نشته. دا چې ته اوس عکیف ته په مینې سره ګورې، نو بله چاره نشته ایلیف. مخې ته په ما تور لګوې سلیمه، دا کار ګناه لري. له عکیف سره دې مینه درلوده. کله چې د مرګ خبرې راغی، فکر مې وکړ چې له زړه نه به دې ویستلی وي، خو اوس داسې ښکاري چې اوس هم هغه ستا په زړه کې دی. زه نه غواړم چې له استانبول نه لاړه شم. دا زما خوښه ده، او ته هم باید له ما سره لاړه شې. ته ستونزه نه شې حلولی، له ستونزې نه تښتې، لږ غښتلی شه. د څه لپاره؟ د دې لپاره چې هر وخت عکیف پسې خفه شې او هغه ته ښه په مینه وګورې. ناوخته کېږي، موږ باید لاړ شو. ادا باندې مې اوس جوړ کړ، خو دننه پاتې دی. نه پوهېږم چې ژوند به پکې وشي او که نه. صبر وکړه لورې، چې دا بند کړه. څنګه مې چې درته وویل، له ما سره یوازې دومره پیسې وې، نورې نشته. لاینونه یې سوځېدلي دي وروره، نه برېښنا لري او نه هم دیوالي ګاز. له برېښنا او دیوالي ګاز نه ګټه نشه اخیستلی. سمه ده، سم شو. پوهېږم، د دې کار لپاره اړتیا ده چې له سر نه په ټولو دیوالونو کې لاینونه تېر شي. همداسې ده. ته دا کار وکړه، پیسې به یې موږ وروسته لږې لږې درکړو. وروره، والله چې نه کېږي. ژوندی اوسې، څه ووایم، قسمت دی، په یو ډول سره به ګزاره وکړو. لږ تر لږه د باندې نه خو سم شو. ژوندی اوسې. لاړم وروره. یو څه وخت لپاره به د پولیسو په میلمستون کې اوسېږو. ته هم دلته اوسه، زه نازله له ځان سره اخلم، د خپلې مور کره ځم. اوس نو څنګه چې ستا خوښه وي، هماغسې ژوند وکړه، چېرته ده چې زړه وي اوسه. داسې خبرې مه کوه، مهم ژوند او روغتیا ده. یو څه موده وروسته یوه چاره کوو. ستا له امله په موږ باندې هر ډول مصیبتونه راځي. اړتیا ده چې وروسته له دومره ډېرو پېښو نه اوس موږ ټول یو ځای او خوشحاله ژوند ولرو. ولې موږ د نورو انسانانو غوندې ژوند نشو کولی؟ سالې، ته چې په ورځپاڼو کې په تلویزیونونو کې د کومو چاودنو او وژنو خبر اورې، زما کار د هغه مخه نیول دي.
زما کار هغه دی. په هر انسان ځینې وختونو کې یو مصیبت حتما راځي. مخکې شه لورې، مخکې شه. کوم دولت ته چې ته خدمت کوې او هغه تا ته یو کور نه درکوي، نو موږ مجبور یو چې خپله ځان ته یو چاره پیدا کړو. تا اندېښنه مه کوه، زه دا وایم چې انشاءالله راتلونکې اونۍ بله پخوانه هم یو ښه کور وي. زه خپل یو دوه درې شیان نور هم اخلم. خپلې مور کره ځم سالې، نور نو ته هم زما مخه نشې نیولی. په ما باور که کوم ماشوم مې چې پیدا کېږي، زه له هغه سره داسې مېلمستونونو کې ژوند نشم کولی. نور نو خیر دی، پوه شه، پوه شه. مخکې شه لورې، مخکې شه، مخکې شه. تا غواړی چې له دې ځای نه لاړ شه کیفه؟ دا ځای مې خپل کور غوندې و. سوریه کې د زاروانۍ لاندې د بېرته راتللو خیال مې لیده، خو د دې ځای په حالت تاسې پوهېږئ. ته ولې له دې ځای نه ځې؟ پېښه شوې ده، وخت هم ډېر تېر شوی دی. عادت کېږي زویه، عادت کېږي. کېدای شي چې عادت شه مدیر صاحب، خو کومه پېښه رامنځته نه شي. هېڅ اړتیا نشته چې دلته له یو بل سره څوک جنګ وکړي. زه هسې هم یوازې یم، هر چېرته چې اوسم توپیر نه کوي. خو هغوی، یعنې هغوی دواړو واده کړی. خبره داره چې پرته زما له استفا ورکولو نه بله چاره نشته مدیر صاحب. زه پوهېږم چې تاسې زما د ښهوالي په اړه فکر کوئ، خو نه کېږي، حق مو راته وبخئ. ګوره، دا استفا دې همدلته وي. له سالې امر سره هم باید په دې اړه خبرې وشي. زه له هغه سره هم خبرې کوم. سمه ده کیفه، بیا به وګورو. ته خپل فکر لږ آرامه کړه، یو ځل دا اونۍ تېره شي. پرېکړه مې نه بدلېږي مدیر صاحب. په اجازه مو. خدای دې خیر درکړي. مهرباني وکړه وروره. سیبو، کوډ نمبر دې ځان سره ولیکه. نه، هغه په خپل ذهن کې ساتم. زه درته څه وایم، ته په هغه ډیسک کې څه شی ثبتوې؟ ها، ډیسک نه بالتا، ډیسک، ډیسک، فلاش ډیسک. پوهېږم چې تاسو څه وویل، هماغه ښه یم، هماغه. هسې نم نومې دومره مهم نه دی. سیبو، ووایه کنه. ګوره وروره، زه هر څه په دې کې ثبتوم. هر څوک چې ښه کار کوي یا بد کار کوي، هغه ټول په دې کې ثبتوم. دا بیا له ځان سره ساتم. سیبو وروره، زما انځورونه هم په هغه کې ثبت کړه کنه. راتلونکي کې به هر څوک هغه وګوري، وایي به چې دا څومره یو کاکا ځوان دی. ملنډه مه وهه. څنګه یې؟ ښه یم وروره. عاکیفه، زه ډېر خوشحاله شوم چې بیرته راغلې، خو ما ته ډېر اندېښمن ښکارې. همداسې ده. هو، لومړی کېدلو نه ژوندي کېدل اسانه نه دي. د تېر وخت حسابې مې هېڅ په ارامه نه پرېږدي. زه چې کوم عاکیف پېژنم، هغه دلته ډېر وخت نشي اوسېدلی. په اصل کې دې ښه خبره وکړه، خو دا به وایه، ته څنګه پوه شوې چې زه داسې یو کار کوم؟ موږ دواړه یو څه وخت یو ځای تېر کړی، یعنې که نور څه نه وي، د یو بل په خوی باندې ډېر ښه پوهېږو وروره. د یو انسان له خوی نه هر څه واضح ښکارېدلی شي. رښتیا وایې؟ یعنې په اصل کې دواړه یو ډول خوی لرو. ځکه نو دا وایم، پوهېږې که زه ستا پر ځای وای، نو ما به څه کړي ول؟ له دې ځای نه تللم حتماً. د همدې له امله ته همدلته ډېر وخت نشې اوسېدلی. ښه ده، خو د دې کار لامل څه دی؟ که ته زما پر ځای وای، داسې یو کار به دې کوه؟ زما مینه، له چا سره مې چې کوژه شوې وه، هغه تللې. زما دښمن سره یې واده کړی. اوس نو زه به ټول عمر همداسې د هغې مخ ته ګورم، او داسې یو چلند به ورسره کوم لکه چې هېڅ نه وي شوي. یو غیرتمند ځوان داسې یو کار نشي کولی، یعنې ما داسې نشو کولی. وای ملګریه،
لکه چې یوازې ته زما په حالت پوه شوی او زما د زړه خبره دې وکړه. بخښنه غواړم، ستا خبره رښتیا ده. زه نشم کولی چې خبره په زړه کې پټه کړم. ته باور کولی شې؟ لږ مخکې مې مدیر صاحب ته خپله استعفا ورکړه. زه دا وایم چې ستا غوندې د یو شخصیت لرونکي او غیرتمند ځوان نه د همداسې یو کار هیله کیږي، خو لکه چې استعفا دې نه ده قبوله شوې. سمدلاسه څوک استعفا نه مني، هڅه کوي چې لږ وخت پرې تېر شي، نور نو څه نشي کولی. زه پرته له خدای نه چې موږ د هغه بندګان یو او هغه زموږ خالق دی، نور د هیچا پروا په دې نړۍ کې نه لرم. هیله لرم چې هر څه ستا په خوښه وشي. مننه. ته به استعفا نه ورکوې که نه سلیمه؟ حتما نه ورکوم. زه نه غواړم په ورختایي کې داسې یو کار وکړي. زه خو وایم چې هیڅوک اوس سم فکر نه کوي. ته هم همداسې سلیمه. په اصل کې دا کیف به راتګ سره ته سم فکر نه کوې. که ستا پرېکړه جدي وي، نو لومړی باید له کیف سره خبرې وشي. زه له هغه نه اجازه واخلم. که ته له کیف سره دا مسله حل نه کړې، د نړۍ هر کونج ته چې موږ لاړ شو بیا هم دا مسله نه حل کیږي. ګوره، موږ واده وکړه، یوه کورنۍ مو جوړه کړه، په واده کې مو ډېرو کسانو ګډون کړی و. دا چې کیف دا نه مانی، نو زه مجبور نه یم چې د هغه لپاره خپل ژوند د تل لپاره خراب کړم. یو ځل بیا هڅه وکړه چې له هغه سره خبرې وکړې. هیله کوم زما لپاره. هڅه مې وکړه خو تا هم ولیدل هغه نشم پوهولی. خبرې ته غوږ نه نیسي. د هغه خبرو ته غوږ شه چې څه وایي. دا هم اسانه خبره نه ده چې هغه ژوندی پاتې شوی. دا چې ته داسې خبرې کوې، نو زه نور هم مجبورېږم چې له دې ځایه لاړ شم. مهرباني وکړه امیر صاحب، ژوندی اوسې. ستړی مشې امیر صاحب. ژوندی اوسې عاکفه، د لګښتونو لیست دی. خیرت دی وروره. د کور په بیا جوړولو کې نه په کور کې راسره پیسې پاتې شوې او نه هم په بانک کې. کومه ستونزه لرې؟ والله چې ریاضي مې قوي شوه. د اوړي موسم کې یو څه ګزاره کیږي، خو کله چې ژمی شي. وروره، که موږ ته کوم امر او خدمت وي څه چې نصیب کې وي ما ته وګوره. خوله مې خلاصه کړه، ته مې من دښمن کړې. ګوره انشاءالله خدای پاک به ډېر زر زموږ ټولې ستونزې حل کړي ګرانه. ښه ده وروره، خو که موږ ته کوم امر او خدمت وي، یعنې دا وایم چې ته اوس هغو خبرو پسې هیڅ مه ګرځه. دا راته ووایه چې ته ښه یې. ها ګوره ګرانه، لږ ارامه اوسه. ښه یم ښه یم امر صاحب، ارام یم ښه یم. زه پوهېږم عاکفه، د مینې اور انسان ډېر سخت سوځوي، خو له خپل ځان سره یو ځای نور کسان مه سوځوه. ګورو به امر صاحب، ګورو به سیبو. په دې کې څومره شیان ځایېږي وروره؟ دومره شیان چې ستا اخلي نه مني. عقل مې مه یادوه، کنه په یوې څپېړې سره د عقل له سر نه وباسم. وای ورور مې راغلی. وروره ته له موږ سره لږې خبرې وکړه چې موږ پوه شو ته انسان یې، پیری کار وا. ژوبل د کړه ملګري الک په قراره. اوس دې ولیده ګرانه چې هغه انسان دی، پیری دی او کار وا. ودلیده زه یو ځل ستا شکایت ورېندارې ته وکړم، بیا به هغه وخت وګورې چې څه کیږي. له خپلې مېرمنې نه ډارېږي، له ورېندارې نه مې ډارېږي. ملګرو، هر څوک دې باید خپل د تنخوا لږه برخه سالی ورور ته ورکړي. سمه ده وروره. سمه ده وروره، ولې نه؟ سمه ده وروره، ورکوي. ژوندي اوسئ. سمه ده، خدای یو ناڅاپي خبر دی ګرانه. د هغه سړي کور سوځېدلی، هر څومره پیسې چې درلودلې هغه یې مصرف کړې، خو بسنه یې ونه کړه. سمه ده وروره، خو موږ هم ځانته مصرف لرو، ځانته حساب لرو. پیسې خو دې بې ځایه نه ځي، د ثواب کار ده، بدله به یې خدای درکړي. همدارنګه هغه زموږ مشر دی. یو څه به ورکړم خو ډېر نشم ورکولی.
دا سخ کار چې زما دا خبره دې خوښې نه شوې پاشا. په هر حال که ته پیسو ته اړتیا لرې چې زه یې درکړم. سمه ده ګورو با، یوه چاره به وکړو. الله الله، تاسو نورو ملګرو ته هم ووایئ که څوک ستونزه لري ماته دې راشي، یوه لاره ورته پیدا کوو او ستونزه یې حلوو. زما موټر سایکل هلته ولاړ دی، ډېرې پیسې نه کوي خو بازار ته وړو پلوروی. دا امر صاحب ستونزه پرې حلوو. کارتیا شوازم خپل کور سالی ورور ته ورکوم، هیڅ کومه ستونزه نشته. دا خپل کور ورکوي باور لرم. ورکوي والله چې ورکوي. زه هم یو څو روپۍ له پخوانه کور کې لرم، عاکفه د تنخواه مې ټوله هغه ته ورکوم. خدای دې له تاسو نه راضي شي ملګرو. ځانګړې ډلې خپل یووالی له لاس نه نه دی ورکړی. ماشاءالله ماشاءالله، ډېر شکر دی. خو ځینې بې اتفاقه کسان پیدا کېږي، صدر ته ووایم. هغوی هم د ډلې غړي دي، گزاره ورسره کوو. له دې ماشومانو نه ساتنه کول سخت کار دی. نور نه دلته موږ دواړه نشو اوسېدلی عاکفه. ما له دې ځای نه د تللو پرېکړه کړې. نن مې استعفا ورکوم، له الیف سره یو ځای ځم. ناوخته کړې دې ده، ما وخته خپل استعفا ورکړې ده. ته تل له مانه یو قلم مخکې اوسېږې که نه؟ ته تل د خپل ځان په اړه فکر کوې. ته پوهېږې چې زه څه احساس لرم؟ ته زما له حالت نه خبر یې؟ دلته یوازې ته درد دیږې، همداسې فکر کوې؟ ګوره سلیمه، انسان هر ځلې نشي مړ کېدلی. په عزت سره، په غیرت سره یو ځل مړ کېږي. خو زه تا وغې په څو څو ځلې زړه کې په چاړه وهلی یم. دا چې ته ژوندی یې، نو هر څوک خپل ژوند ستا لپاره تباه کړي. په یو زړه کې د دوو کسانو مینه ځای نشي نیولی. زه اوس هم له الیف سره مینه لرم، د هغې په مینې سره خپل ژوند تېروم. خو تاسو دواړه له مانه غواړئ چې زه دا حقیقت هېر کړم؟ په دې معنی چې ته اوس هم له هغې سره مینه لرې؟ هو لرم یې. ما هغې ته د واده کولو وړاندیز کړی و. هغه باید زما مېرمنه شوې وای. ستا لپاره مې ځان د مرګ خولې کې وغورځاوه. ستا لپاره پردي هېواد ته لاړم. تا څه وکړل؟ تا له ما سره څه وکړل؟ ووایه که نه، څه دې وکړل؟ که د مرګ خبر دې نه وای راغلی، هېڅکله هم داسې نه کېده. زما د مرګ د خبر په پلمه د هغه نجلۍ خپله کړه. مینه ورسره زه لرم، واده ورسره تا وکړه. چا چې له مانه الیف اخیستې، نور نو هغه زما دښمن دی، ورور مې نه دی. بس دی، خوشحاله ژوند کول یوازې ستا حق دی. ومې ویل چې عاکف زړور دی، عاکف ډېر ښه ځوان دی، عاکف یو ډېر بریالی انسان دی. ستا ستاینه مې ډېره وکړه. زما یوازینۍ مینه دې رانه واخیسته، اوس نو زړه دې یخ شو. آرامه شوې؟ زړه که دې بل شوی ور مړ شو. ها ګوره الیف، زما مېرمنه ده، زما ښځه ده. ته چې هر څه وایې ویې وایه. نور نو په دنیا و آخرت کې د هغې مسؤلیت زما په غاړه دی، ستا په غاړه نه. سلیمه، عاکفه، وژنم دی، ژوندی دی نه پرېږدم، وژنم دی. په هوش راشه. ته ما هېرولی شې؟ د سړي ته غولولې یا لکه چې ته هم فریخته ورسره مینه لرې. زه د والد شاه له خوا نه په چاړه ووهلم. ځواب راکړه، ځواب راکړه، خبرې وکړه. بس دی، بس دی، بس دی، بس دی. وژنم دی، وژنم دی. امر صاحب، ژوندی دی نه پرېږدم. امر صاحب، راشئ، خوشې کوئ. عاکفه، وژنم دی. دلته څه خبره ده؟ خوشې کوئ. بس دی، بس دی، ژوندی دی نه پرېږدم. خوشې مې کوئ، خوشې مې کوي. د دې پر ځای چې موږ مهم عملیات ترسره کړو، تاسو ټول دلته یو له بل سره جنګونه کوئ. دا څه ډول کار دی؟ په لسو دقیقو کې باید هر څه هېر شي. ټول د غونډې کوټې ته حاضر شئ، زر کوئ. هغه سړی ما ژوندی نه پرېږدي، په هیڅ ډول ما ژوندی نه پرېږدي.
د خپل نمړه کېدلو غش له معنی اخلي. داسې مه وایه سلیمه، هغه هم وخت ته اړتیا لري. د خدای لپاره بس که. الیف پاسل کې زه ګورم چې ته یوازې یې الیف، خو داسې ورځ به راشي څوک چې ستا پاسلي ارزښت پوهېږي، ستا په وړاندې به ښکاره شي.